په اسمان تندریزې ورېځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لینده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده ای کوک پټکیا د دې طالب مغرور په سر دی او د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګډه ګیره له بریتونه اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب کوک پټکیا د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګډه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیا 22 کلشنکوف دی له رزمکه تر کوګکه تر هلمنده درې جاغورې ورسره یو کمربند او له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملاجانه له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملاجانه ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر بزم ترانې ورته غږېږي ښایي دا چې د هوا په نیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لینده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده هلته ګورو یو سرتیری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم دې څه دی د چا زوی چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای هلته ګورو یو سرتیری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم دې څه دی د چا زوی چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی دوه سرتیري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په خوله کې دا دوه سرتیري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په خوله کې دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې به خالقه ستا خدایي وي د مکې او مدینې له فضیلته الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کپره کېږدي د تلپاتې ډزبندۍ ډبره کېږدي یو د بل مرګ ته واده پر وادې ناست دي د غضب مټې کشکړې لیندې ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده میرویس یا احمدشاه راته پیدا کړې میرویس یا احمدشاه راته پیدا کړې او مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر او دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي میرویس یا احمدشاه راته پیدا کړې او مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر او دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپریدو مومن شینوارو یوسفزیو بنوڅي مروت خټک واڅکزیو داودزي بنګخ کاکړ او سالارزیو له داوړ وزیر مسعود او یرغزیو یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم دبدبه مې د خوشحال د ستر خوشحال یم زه به خرڅ نشم هېڅکله په روپو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سر دریاب دې لړزولی زه به خرڅ نشم هېڅکله په روپو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سر دریاب دې لړزولی راسره شئ ټول پنجاب دې لړزولی حق به اخلو که مو سر له تنو لویږي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږې توده وینه جاري ده څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سهار وختي د سوال پر تخته ناست دي ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي څوک چکر له ځي چورلکې لري خپلې د چا نشته د پښو لاندې چپلې څوک په لس چته ماڼیو کې اوسېږي په چا باندې بیا زړه خیمه څڅېږي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي شراره چا
د خوښې او د شرنګ جامې اغوستې، چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستې، چا د سر ویښته شکولې بورې کونډې، څوک له ډېرې عیاشۍ ګرځي پر پنډې. چې هر وخت راځي راځه وینه جاري ده، چې هر وخت راځي راځه وینه جاري ده، د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده، په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي، د غضب مټې کشکړې لنده ناستي، د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي، د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده. لږ وږ مې ومو، بیا هم مننه.